أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear student welcome back to the Hashir Academy په نن لیکچر کې د پروتین ټاپک کنټینیو ساتو په دې لیکچر کې به موږ د پروتین د لیول اپ ارګنایزیشن په اړه کې خبره کوو او بیا د پروتین د فنکشنز په اړه کې خبره کوو چې پروتینز زوم په باډي کې کم فنکشنز څنګه هغه پرفارم کوي ځکه په انټروډکشن کې الریډي موږ دا خبره وکړه چې په سر کې د پروتین کوانټیټي سره هغه سیوا ده نو د دې مطلب دا دی چې په سر کې د امپورټنت فنکشنز هم او پرفارم کوي نو په دې وجه باندې موږ د دې د فنکشنز په اړه کې خبره کوو ټیک ده لاول د لیول اپ ارګنایزیشن په اړه کې خبره کوو لیول اپ ارګنایزیشن مطلب دا دی کنه چې کله زموږ سره پروتین څه شي هغه جوړ شي صحیح شو نو دا سي دا نن فنکشنل دی اوس د دې نن فنکشنل پروتین نه په فنکشنل پروتین څنګه جوړیږي صحیح شو نو دې ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي لیول اپ ارګنایزیشن صحیح شو ځکه زموږ په باډي کې موږ الریډي په شیپ کې دا خبره کړې چې پروتین زموږ سره دوه قسم دي یو ته موږ فایبرس پروتین وایو یو ته موږ ګلابولر پروتین وایو اوس فایبرس پروتین په کوم شکل کې موندل کېږي او دا ګلابولر پروتین په کوم شکل کې موندل کېږي نو ځکه دا پروتین په دغه سټیج کې سری دا فنکشنل دی نو موږ د دې په اړه خبره کوو چې دا کم سټیجز نه سکیږي دا پاس کېږي صحیح شو نو لیول اپ ارګنایزیشن صحیح شو نو there are 4 levels of organization of proteins چې کله پروتینز هغه جوړیږي نو دا د 100 لیول نه پاس کېږي د سلور لیولز نه دا پاس کېږي او یو موږ د په دې سنس کې خبرو کو چې پروتین زموږ سره په سلور ټایپس کې څه کېږي دا مونږ کېږي پروتین زموږ سره سلور ټایپس کې څه کېږي دا مونږ کېږي زموږ سره صحیح شو بل Each polypeptide chain fold, bend or twist in a particular way in a protein. چې کله پروتین جوړیږي نو موږ ته پته راځي دا خو جوړیږي د پالیپپټاید نه نو د پالیپپټاید چین په خاص طریقه باندې څه کېږي په دې کې چینجز راځي مطلب دا څه کېږي دا فولډ کېږي او یا د بینډ کېږي په دې کې ټویسټینګ راځي د سره پر دا یو خاص پروتین مالیکول جوړ کېږي کم پالیپپټاید چین چې دی دا څه کوي دا فولډینګ کوي د بینډینګ کوي او یا د سکه د ټویسټینګ کوي صحیح شو مطلب پدې کې سره راځي پدې کې څه چینج راځي د سره پر راځي یو خاص پروتین جوړ کی و د دې خاص پروتین د پر د سکه د مختلف سټیجز نه پاس کیږي صحیح شو This organization give protein a particular structure او د دې په وجه باندې پروتین له داس ورکه د یو خاص سټرکچر ورکړي ارګنایزیشن چې کله په دې پروتین کې کین دا پروتین له سره یو خاص قسم سټرکچر ورکړي اوس دا خبره کو چې دا کم سټرکچر راځي صحیح شو اولنی چې کوم ارګنایزیشن دی هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي پرایمري سټرکچر اوس پرایمري سټرکچر موږ څه ته وایو چې کله پروتینز په یو لینیر فارم کې سیده ارینج شي په لینیر فارم کې څنګه چې کوم د ډایګرام ته وګورئ دا څه ښکاري لکه څنګه دي تسبوغ د دانې دي دا یې د تار دی او په دې کې سره په دې کې دا کم امینو اسید دا سیدي څنګه چې د تسبوغ د دانې دي صحیح نو چې کله په پولیپپټاید چین کې د امینو اسیډو په دې طریقه باندې ارینج شي په لینیر فارم کې نو دې ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي پرایمري سټرکچر اف پروتین نو یو د پروتین سره د پروتین دا سټرکچر دی صحیح شو چې کله امینو اسیډو په پروتین کې یا په پولیپپټاید چین کې په لینیر فارم کې سره ارینج شي نو دې ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي پرایمري سټرکچر صحیح شو اوس پروتین خو په دې فارم کې سره هغه نن فنکشنل دي مطلب د دې څه فنکشن نشي صحیح شو بل زموږ سره سیکنډري سټرکچر چې کله زموږ سره دا پرایمري سټرکچر دا زموږ سره شي دا د قشان سپایرل شي مطلب دا د قشان دی تاورات او شي دی یو بل نه نو دې ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي سیکنډري سټرکچر دا پرایمري سټرکچر دی دا چې کله دا سیسي شي دا د کوګوک شي نو دې ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي بیا سیکنډري سټرکچر صحیح شو نو سو سپایرل ارینجمنت اف امینو اسید دلته دا سره دا منشن کوئی کوم دا منشن کو دا سره لینیر ارینجمنت او دلته دا سره دا سپایرل ارینجمنت مطلب چې کله دا پرایمري سټرکچر شي دا داسې سپایرل غونډه کې شي دا دغه شان تاور راو شي نو ته موږ سوایو د دې ولې کې سیکنډري سټرکچر اوس کومه د فایبرس پروتینز خبرو کنه نو فایبرس پروتین او زیاتره په دې ارګنایزیشن کې څه کېږي دا مونږ کېږي کم چې زموږ سره فایبرس پروتینز دی هغه زیاتره په دې شیپ کې څه کېږي هغه مونږ کېږي او دا څه کې دا بیا خاص فنکشن هغه پرفارم کوي نو دا زموږ سره سیکنډري سټرکچر دی په لینیر په پرایمري سټرکچر کې لینیر ارینجمنت او په سیکنډري سټرکچر کې دا سپایرل ارینجمنت صحیح شو بل زموږ سره ټرشري سټرکچر نو کفرس کا دا سیکنډري سټرکچر دا موږ څه کو دم غراغون کو دا موږ څه کو دم غ کایل کو یا موږ څه کو د سپایرل کو صحیح شو نو د دې نه څه جوړیږي د دې نه یو سیکنډ د دې نه یو ټرشري سټرکچر جوړیږي بیا ټرشري سټرکچر څنګه د 3 ډایمنشنل شیپ ته کوم دا کنورټ کو دا نه د سټرکچر قدم غراو کو دم غوون کو دم غراغون کو صحیح شو نو د دې نه یو 3 ډایمنشنل سټرکچر جوړیږي نو پروتین دغه 3 ډایمنشنل سټرکچر ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي ټرشري سټرکچر نو څه خبر لیکل شي دا
سیکنډ سټرکچر ارینج ان 3 ډایمنشنل سټرکچر چې کله دا سیکنډ سټرکچر شي څنګه په کومه طریقه باندې یعنی شي په 3 ډایمنشنل شیپ کې د شي د ارینج نو دغه شیپ اف پروتین د موږ سوایو یا دغه ارګنایزیشن اف پروتین د موږ سوایو د دې ولې کېږي ټرشری سټرکچر سي شو نو دم غراو سو دم غسکو دم غراوون کو د دې نوم غدا یو سټرکچر کو دې د موږ سوایو د ته ولې کېږي ټرشری سټرکچر وسو زیاتر پروتین چې کوم دي کنه اغا زمو سره په دې ټرشری سټرکچر کې سه هغه فنکشنلی هغه خاص هغه خپل فنکشن ادا کوي شو او په دې کې یو اگزامپل یا ساتي هیگزوکاینیز هیگزوکاینیز دا داسې پروتین دی کنه چې دا په ټرشری سټرکچر کې د دې سره د یو خاص فنکشن دی بیا صحیح شو خو بعضې پروتین داسې کنه چې هغه په ټرشری سټرکچر کې خپل فنکشن هغه نشي کولی نو هغه بیا څه کوي هغه بیا کوارټرنري سټرکچر ته ځي اوس کوارټرنري سټرکچر څه ته ویل کېږي چې کله د یو د دوو یا د دوو نه سیوا دوه یا د دوو نه سیوا ټرشری سټرکچر څه شي دا کمباین شي نو دوی څه جوړوي دوی کوارټرنري سټرکچر جوړوي چې کله دوه یا د دوو نه سیوا ټرشری سټرکچر څه شي دا کمباین شي نو دا څه جوړوي دا کوارټرنري سټرکچر جوړوي او د دې دوی اگزامپل یا ساتي یو نوم څه دی هیموګلوبین دی او بل سره انسولین دی هیموګلوبین د سو ټرشری سټرکچر نه جوړ دی مثال په تور باندې دا سټرکچر موږ په داسې طریقه باندې کو چې دا زم سره دا زم سره ټرشری سټرکچر دی صحیح شو نو دا هیموګلوبین د سو ټرشری سټرکچر نه جوړ دی د 4 ټرشری سټرکچر نه جوړ دی یا د 4 پروتین مالیکول نه جوړ دی صحیح شو نو په دې کې څه دي 2 الفا چین دي 2 په دې کې څه دي بیٹا چین دي صحیح شو او که پرس کومه په دې کې د امینو اسید نمبر ته وګورو نو په دې کې څومره ټوټل امینو اسید دي 574 امینو اسید دي په دې کې ټوټل کمګه په هیموګلوبین کې د امینو اسید نمبر ته وګورو دا څونه راځي د 574 راځي د خبره د ځن سره یا د ساتي شي شو او کوم انسولین ته وګورو نو دا د 2 ټرشری سټرکچر یا د 2 پروتین مالیکول نه جوړ دی یو څنګه الفا وایي دلته کې یو بیٹا دی دلته کې 2 الفا دی 2 بیٹا دی دلته کې یو الفا دی یو سره یو بیٹا دی شي شو نو دی ارګنایزیشن د موږ سوایو د ته ول کېږي کوارټرنري سټرکچر شي شو نو چې کله امینو اسید په دغه لینیر سټرکچر کې یا په لینیر ارینجمنت کې د تسول کېږي پرایمري سټرکچر چې کله د لینیر ارینجمنت څخه دا سپایرل شي نو د بیا سیکنډري سټرکچر چې کله سیکنډري سټرکچر موږ راغون کو کایل کو او د ټرشری سټرکچر ته واړو نو هغه د بیا تسول کېږي 3D سټرکچر ته کنورټ شي نو هغه د بیا تسول کېږي ټرشری سټرکچر او چې کله دوا یا د دوه نسي ور ټرشری سټرکچر کمباین شي نو هغه نه جوړیږي بیا هغه نه کوارټرنري سټرکچر جوړیږي شي نو پروتین په دې طریقه باندې ځان سو د نان فنکشن کوي شي خجي اوس که پرس کوم غوډي د فنکشن خبرو کوم ندي په باډي کې ډېر زیات امپورټنت فنکشن دي اولنه چې کوم فنکشن دی هغه د سو باره کې دی د ترانسپورټیشن په باره کې دی چې پروتین زوم په باډي څه کوي هغه د مالیکولز ترانسپورټ کوي څنګه ترانسپورټ کوي دی خو غوري هیموګلوبین زوم سره پروتین دی او داسې چل کې ترانسپورټ اکسیجن اینڈ کاربن ډای اکساید اینڈ بلډ زوم په بلډ کې ترانسپورټ اف گیسز کوي د ترانسپورټ اف گیسز لپاره یو پروتین ریسپانسیبل دی هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي هیموګلوبین نو هیموګلوبین دا د لنګز نه چرته وړي نور سیلز ته او د نور سیل نه د کاربن ډای اکساید چرته وړي د لنګز سره وړي د سره لپاره د ایکزالیشن لپاره څه شو خجي بل یو پروتین هغه ته موږ سوایو سیرولو پلازمین هغه ته ولې کېږي سیرولو پلازمین هغه ته ولې کېږي او د دې کار سره ترانسپورټ کاپر ان بلډ پلازما دا په بلډ پلازما کې د سره ترانسپورټ کوي د کاپر ترانسپورټ کوي د کاپر آین ترانسپورټ کوي ځکه کاپر د سکار کوي هغه د کو فیکټر کار کوي د سره لپاره د انزایم لپاره څه شو نو هیموګلوبین ترانسپورټ اف گیسز کا او سیرولو پلازمین چې چل کوي هغه ترانسپورټ اف کاپر کوي دا د دې ترانسپورټیشن فنکشن دی دویم چې کوم فنکشن دی هغه سره هغه تمګه سټوریج وای مطلب دا سم مالیکول څخه هغه سٹور کوي لکه مثال په تور باندې مایوګلوبین لازم سره پروتین دی د څه چل کوي سٹور اکسیجن ان مسل دی په مسل کې اکسیجن څخه هغه سٹور کوي یو خبره بل فیرټین د زم سره بل پروتین دی د څه چل کوي سٹور آیرن ان سیل دی په سیل کې څه سٹور کوي د آیرن سٹور کوي کم چې زم سره آیرن دی Fe+2 او جازم سره Fe+3 دا چې کوم دی کنه د پسل کې سٹور کوي دا فیرټین پروتین نو مایوګلوبین اکسیجن سٹور کوي په مسل کې او فیرټین آیرن سٹور کوي په کوم څه کې پسلز کې سی شو دریم چې کوم فنکشن دی هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي بایولوژیکل کیټالیسټ لاول کیټالیسټ پنځم پوکې کیټالیسټ هر هغه سبسټانس چې هغه ریټ اپ کیمیکل ریاکشن څخه هغه چینج کوي هغه سبسټانس چې هغه ریټ اف کیمیکل ریاکشن یعنی د کیمیکل ریاکشن سپیډ څخه هغه چینج کوي نو یا به د سیوا کوي او یا به څخه یا کمای وي نو کم چې سیوا کوي هغه تم پازیټیو کیټالیسټ وایو او کم چې کمای هغه ته سوال کېږي نیگیټیو کیټالیسټ هغه ته وایي کېږي اوس خبر یا ساتي
زوم په باډي کې داسې پروټینز دي چې هغه د سکر کې هغه د کیټالیست کار کوي او د کم کیټالیست کار کوي د پازیټیو کیټالیست مطلب هغه کیمیکل ریاکشن څخه هغه تیزی نو هغه بایولوژیکل کیټالیست چې هغه کیمیکل ریاکشن څخه هغه تیزی هغه تم غسوایو هغه ته ویل کېږي انزایمز هغه ته ویل کېږي انزایم زوم په سیلز کې یا زوم په باډي کې سړي مختلف قسم انزایم دي او all enzymes are protein in nature خو پدې کې یو ایکسپشن دی پدې کې څه یو پدې کې ایکسپشن دی او یو ایکسپشن پدې کې څوک دی هغه ته وایو رایبوزایم هغه ته ویل کېږي هغه ته څه ویل کېږي رایبوزایم هغه ته ویل کېږي رایبوزایم داسې انزایم دی چې دا پروټین ان نیچر نه دی د دې چې کوم کیمیکل نیچر دی هغه آر ان اے ان نیچر دی او نور چې څومره هم انزایم دی هغه پروټین ان نیچر دی او د دې کار سره د دې کار دا دی کنه چې دا څه چل گئی دا انزایمز او سپیډ اپ بایوکیمیکل ریاکشن زوم په باډي کې یا زوم په سیلز کې چې کوم بایوکیمیکل ریاکشن کیږي دا غسه کوي دا غي سپیډ تیزی شي شو لکه موږ وګورو زوم په سیل کې زیاتره چې کوم کیمیکل ریاکشن کیږي هغه د ارګینیک کمپاوند کیږي لکه کاربوهایډریټ او فیټس او پروټینز او دغه شان نیوکلیک اسید او د ارګینیک کمپاوند او د ارګینیک کمپاوند چې کوم ریاکشن سپیډ دی هغه سره هغه سلو دی نو د تیزول کوډینګ نه دی تیزول لپاره سره ریسپانسیبل دی د دې لپاره انزایمز ریسپانسیبل دي شو بل خبره is biological regulator. Hormones are involved in the regulation of various biological processes. زوم په باډي کې مختلف قسم کیمیکل ریاکشن کیږي نو بعضې کیمیکل ریاکشن سو دغه د ریګولیشن ضرورت مطلب اپ ډاون کول دغه پکاري شو نو د دې کیمیکل پروسس او یا د کیمیکل ریاکشن د ریګولیشن لپاره زوم په باډي کې څه پروټینز څه پکاريږي هغه دغه پروټین ته موږ سوایو دغه ته ولې کېږي هارمونز دغه ته سوال کېږي هارمون لکه مثال په تور باندې که زمون په باډي کې د ګلوکوز کنسنټریشن څه شو دا سیوا شو د نارمل لیول نه دا څه شو دا سیوا شو نو زمون په باډي کې یو پروټین دی هغه ته موږ سوایو انسولین هغه ته ولې کېږي د انسولین سیکریشن وشي او دا د ګلوکوز کنسنټریشن څه کې دا په بلډ کې کمای یا په باډي کې دا کمای یو خبره که فرض کړه د ګلوکوز کنسنټریشن د نارمل نه شو هغه کم شو نو زمون په باډي کې یو بل پروټین دی هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي ګلوکاګانو نو ګلوکاګان سیکریټ شي او ګلوکاګان چې چل کوي دا په بلډ کې د ګلوکوز د لیول څه کوي دا سیوا کوي بیا شو نو انسولین هم زموږ سره هارمون دی او د څه چې د ګلوکوز کنسنټریشن کمای ګلوکاګان هم زموږ سره هارمون دی او د کار سره د ګلوکوز کنسنټریشن په بلډ کې سیوا کوي نو د ته موږ سوایو د ته ویل کېږي ریګولیشن چې کله دوا پروسس کېږي په اپوزیټ ډایرکشن کې هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي ریګولیشن صحیح شو نو هارمون زموږ په باډي کې د زیاتره د څه کار کوي هغه د ریګولیشن کار کوي صحیح شو نو دا هارمون چې کوم دی نظم سره پروټین ان نیچر دی خو خبره ساتي ټوټل هارمون څنګه چې موږ په انزایم کې ایکسپشن وي چې رایبوزایم داسې انزایم دی چې هغه پروټین ان نیچر نه دی هغه آر ان اے ان نیچر دی نور چې څومره انزایم دی هغه پروټین ان نیچر دی دغه شان په هارمونز کې ایکسپشن دی بعضې نه زیاتره هارمون چې کوم دی هغه پروټین ان نیچر دی لکه مثال په تور باندې انسولین او ګلوکاګانو خو بعضې نه هارمون داسې دي چې هغه لیپیډ ان نیچر دی هغه څه دي هغه لیپیډ ان نیچر لکه مثال په تور باندې ګلوکوکارټیکایډو منرل کورټیکایډو انډروجنو ټیسټوسټیرانو ایسټروجن او پروجسترون دا هارمون چې کوم دی دا سرسری دا لیپیډ والے دی دا پروټین ان نیچر نه دی صحیح شو بل سټرکچر میټیریل دی پروټینو زوم په باډي کې خاص سټرکچر زم جوړ کړي دي صحیح شو لکه کوم سټرکچر کوم خپل نیلز ته وګورو کوم څه ته وګورو کوم هیرز ته وګورو نیلز ته وګورو او یا هانز ته وګورو دا سره جوړ دي دا جوړ دي د کیراټین پروټین نه دا سره جوړ دي کیراټین پروټین نو کیراټین پروټین ار فاوند ان هیرز او نیلز ان هانز مونږه کارونه ته وایي شو بل کولاجین پروټین په کوم ځای کې مونږ کېږي دا مونږ کېږي په بونز او په کارټیلیج کې نو بونز او کارټیلیج سو د زموږ په باډي کې ډېر زیات امپورټنٹ فنکشن دا پرفارم کوي کنه بونز زموږ سکeleټن جوړ کړی دی او کارټیلیج سو د بعضې نه سټرکچر هم جوړ کړی او د دې نه علاوه دا څه د په جوینټس کې د دې سره هغه ټول دی شو نو دا بونز او کارټیلیج د څه نه جوړ دی دا جوړ دی د یو پروټین نه چې موږ څه وایو هغې ته ویل کېږي کولاجین پروټین هغې ته ویل کېږي شو بل پروټین زموږ سره په مومنټ کې هم هیلپ ورکوي اوس په مومنټ کې دا څنګه هیلپ ورکوي اکټین اینډ مایوسین دا زموږ سره دا پروټین دی فاوند ان مسل دا په کوم ځای کې مونږ کې په مسلز کې دا مونږ کې ان هیلپ ان د کنټریکشن ان ریلیکسیشن اف مسل او د دې په مدد سره دا مسل څه کوي دا کنټریکشن کوي او ریلیکسیشن کوي اکټین او مایوسین دا پروټین دی په کوم ځای کې مونږ کې په مسلز کې او په مسلز کې دا سیډل کوي دا د مسل کنټریکشن او ریلیکسیشن کوي و چې کله د مسل کنټریکشن او ریلیکسیشن کیږي نو خبره ساتي د باډي یا مکمل باډي او یا د باډي یو ارګن یا یو پارت پس کوي هغه په مومنټ کې هغه پس کوي په مومنټ کې شي نو مسل هیلپ ان دا مومنټ او مسل بیا پس کې هیلپ ورکوي په مومنټ کې هیلپ ورکوي او اخرنی چې کوم فنکشن موږ وایو نو هغه سره زموږ سره باډي ډیفنس دی باډي ډیفنس دی شو antibodies are protein secreted by activated B cells زم په بلډ کې کوم وګورو کنه
یو خو لیکوډ پورشن دی هغه ته موږ بلډ پلازما وایو او یو په دې کې سیلر پورشن دی هغه ته موږ څه وایو هغې ته سیلز ویل کېږي. سیلز هم سره بیا درې قسمه دي، یو ته موږ وایټ بلډ سیلز وایو، یو ته موږ ریډ بلډ سیل وایو، بل ته موږ څه وایو پلیټلیټس هغې ته ویل کېږي. کوم چې وایټ بلډ سیل دي په دې وایټ بلډ سیل کې یو ټایپ دی هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویل کېږي لیمفوسایټس هغې ته ویل کېږي لیمفوسایټس هغې ته ویل کېږي. بیا لیمفوسایټ هم زموږ سره دوه قسمه دي، یو ته موږ ټي سیل وایو او یو ته موږ بي سیل وایو. نو په اصل کې دا انټي باډیز نه دي، دا زموږ سره پروټین دی او دا څوک سیکریټ کوي کم دا بي سیل چې کم دي که نه بي لیمفوسایټس د دې سیکریشن دا کوي. خو کله کوي کله چې دا بي سیل څه شي دا اکټیویټ شي، مطلب بي سیل اکټیویټ شو نو د دې بي سیل نه څه جوړ شي د دې نه پلازما سیل جوړ شي او چې کله پلازما سیل څه د دې بیا ډیفرنشیشن وشي د دې نه څه جوړېږي انټي باډیز او میموري سیل د دې جوړېږي. نو ځکه دلته کې دا خبره ساتئ چې اکټیویټډ بي سیل څوک سیکریټ کوي هغه د انټي باډي سیکریټ کوي او انټي باډي سیل د زموږ سره پروټین ان نیچر دي. یو خبره بل د دې کار سره انټي باډیز ټیک د فارن انویډرز پر ډیګریډیشن. مثال په تور باندې زموږ باډي ته بیکټیریا انټر شي. اوس بیکټیریا خو البته یوزفل بیکټیریا هم زموږ په باډي کې شته، خو یو داسې بیکټیریا چې هغه موږ ته ډیزیز لګوي. صحیح شو. نو زموږ چې کپرس کا باډي ته بیکټیریا انټر شو او دا انټي باډي دا بي سیل ولګي دا انټي باډیز جوړ کړل. نو دا انټي باډي راځي او د بیکټیریا په سرفیس پورې څه کېږي انخلي. لکه مثال په تور باندې دا زموږ سره بیکټیریا ده، دا زموږ سره بیکټیریا ده. صحیح شو. او دا انټي باډي دا سټرکچر چې دی کنه دا وای شیپ دی په دې طریقه باندې دا داسې غونډه کې پروټین دی، دا داسې غونډه کې پروټین دی. صحیح شو. نو دا انټي باډي راشي او د دې کم چې زموږ سره بیکټیریا ده د دې په سرفیس پورې لپاسه د قشن څه شي دا ونخلي، دا څه شي دا ونخلي. و چې کله دا ونخله د انټي باډي د دې بیکټیریا په سرفیس پورې صحیح شو نو څه چلو شي دا انټي باډي دا بیکټیریل سیل څه کې دا ټیک کې مطلب په دې باندې نښه ولګوي. نور سیل څه کوي هغه خبره نور سیل دا انفارمیشن ورکوي چې راشه دا سره فارن باډي را انټر شي دا او دا څه کاس کولی شي دا ډیزیز کاس کولی شي نو راشه دا ختم شي دا ختم کوي. شو نو په دې پسې بیا سره شي په دې پسې بیا راشي ټي کیلر سیلز په دې پسې راشي په دې پسې راشي بیا ټي کیلر سیلز په دې پسې راشي او دا راشي او دا بیکټیریا څه کې په دې ځای باندې دا ختم کې مړی کی. صحیح شو. نو څه چلی وکړو hence defend the body against pathogen. نو دا زموږ د باډي څه کوي زموږ د باډي حفاظت کوي دا څه کوي زموږ د باډي دا حفاظت کوي against the foreign invader یا foreign pathogen. نو زموږ د باډي څه کوي ډیفنس کوي چې موږ ته ډیزیز داسې په اسانه باندې نه لګي. صحیح شو. نو موږ څه وایي په دې لیکچر کې لیول اف ارګنایزیشن موږ وایي چې پرایمري سټرکچر موږ څه ته وایو، سیکنډري ټرشري کوارټرنري بیا موږ څه ته وایو او بیا موږ د پروټین د فنکشنز په باره کې وکړو چې پروټین ټرانسپورټیشن کې زموږ په باډي کې اگزامپل یې دا دی سټوریج هم کوي، بایولوژیکل کیټالیسټ هم دی، بایولوژیکل ریګولیټر هم دی، سټرکچر میټیریل هم دی، په موومېنټ کې هم دا ورکوي او زموږ د باډي په ډیفینس کې هم هیلپ ورکوي. صحیح شو. نو د دې پورې د پروټین چې کوم پورشن نو هغه ختم شو. ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به بیا موږ یو بل بایولوژیکل مالیکول شروع کوو دا غي پورې دا لیکچر سره دا ختم شو او ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به د نیو ټاپک سره ملاقات کوو. ثانک یو سو مچ او د نوټس اخیستو لپاره د دې نه سکرین شاټ اخیستل شي.